کرکټ بورډ عمومي رئیس ښاغلی فرحان یوسفزی، د افغانستان کرکټ بورډ اجرایي رئیس ښاغلی لطف الله ستانکزی، د معلولینو ملي لوبغاړي او نور درانه همکاران، چې دوی ټولو ته ښه راغلاست وایم. زه شخصا ډېر خوشحاله یم، درباندې ټولو باندې افتخار کوم. رښتیا چې د افغانستان اتلان هم خیر تاسو مې په هر حالت کې چې وي او موږ ته د قدر وړ یې، ډېر مننه، ډېر خیر اوسئ. موږ د خپلو حد او اندازې نه چې هر کومک او هر شی په لاس کې راسي، موږ تاسو خدمت کوو. زه خو د پلیرانو غلام یم، همدا لپاره راغلی یم. او څوک چې د کرکټ لپاره زحمت وباسي، لکه تاسو خو نه ډېر لاسته راوړنه لري، زه د هغوی ورور په خدمت کې یم په هر حالت کې. تاسو ته به بهتره معلومه وي چې زموږ لوبډله یا د معلولینو ملي لوبډله د انګلستان هیواد ته تللې وه او هلته مو پر لپسې بریاوې ترلاسه کړې دي. چې لومړی لوبه مو د بنګلادیش هیواد پر وړاندې وه چې هغه مو وګټله په ښه توپیر باندې، دوهمه لوبه د پاکستان سره او درېیمه چې وه د انګلستان هیواد سره. د تیرو ټورونو په نسبت دا ځل الحمدلله لوبغاړو ډېر زبردست پرفارمنس وکړ. موږ په هندوستان کې تمریناتي کیمپ وکړ، یقینا موږ سره پروفیشنل کوچز وو په هغې کې، په زبردست کارونو باندې، مطلب په فیلډنګ باندې، په بیټنګ، په بالنګ، په هر یو فیلډ کې په هغې باندې کار وشو. نو الحمدلله ډېر زبردست چینجنګ په ټیم کې راغی، نوي لوبغاړي موږ سره بازی راغله. دا ځل یقینا کرکټ موږ ډېر فل سپورټ کړو، نو ځکه موږ کولای شو چې په نړیواله سطح باندې داسې یو لوی مقام ترلاسه کړو او هیوادوالو ته مو ډېره غټه بریا راوړله.